مینیم داسی مزکه یاره چې د وړو سره وړوکې وي او د لویو سره لوی وي. یو څو دوه درې ویډیو چې کم دی به تاسو کتلی وي په سوشل میډیا ډېرې زیاتې وایرل دي، په کم کې چې مبارک زیب ته داسې خلک کم دا ګل چې دی هغه ورته اچوي، نو داسې یو پرنک شان ټایپ پارټ ورسره وکړي هغه تې لرګي، او دا کم ماشوم چې دی هغه چې ورسره نن دا کم ویډیو تاسو په سر کې وکته هغه چلی ورسره وکړو. دا ماشوم هم ډېر زیات وایرل دی، وایرل صرف او صرف د ریحان زیب سره دی کم تصویر چې ایستې او دا دوه ورونه د هغې نه چې کم دی ډېر زیات وایرل شوی دی. او اوس که تاسو ګورئ نو بار بار چې مبارک زیب ویډیو کوي نو دا ورسره هغه په اجره کې ناچي، نو کم دغه ویډیو چې دی هغه چلیږي. اوس به زیاتره خلک وایي چې آیا دا مبارک زیب او وای هم زیاتره لکه کمنټس که تاسو ګورئ وایي چې آیا دا به لکه په اسمبلۍ کې خبره څنګه وکړي او دل اردو نه وردي مختلف قسمه خبرې پسې کوي. یار که هر څه دي خو خلکو ولا ښه په نره سره اوټ ورکړی دی، با جوړو پې غیرت کړی دی، د پښتنو کم خوی چې دی هغه دنیا ته ښودلی دی چې آیا د پښتنو سره څوک ظلم زیاتې وکړي نو پښتانه ته بیا خپل بدل چې دی هغه په کومه طریقه باندې اخلي هغه به هم تاسو کتلی وي. نو دغه لنډ شان ویډیو راغل و ما غوښتل چې تاسو سره شریک کړم. انشاءالله بله ویډیو کې ملایو. الله حافظ.